بسم الله الرحمن الرحیم رازوس یو ماشینی صاحب ته جوړوم تاسو ته ډیر کارونه کیږي خو خیر بس خپل وس مطابق ته کار کوم پوه شوې چون وختم کم پاتې دی رازو چیرته ویو ته ځو ویو ته چې لاړلی مکرو ته لاړ شي مکرو ته چې لاړلی ویو مکرو ته لاړ شي ویو مکرو کې دلته یو داسې یو نوم ورکوي هرڅه نوم چې ورکوي مثلا اے متولک او کریډ باندې به کلک کوي صحیح شوه دا به بیرته ختم کړي دغه اے باندې چې داسې کومه مکرو جوړه کړه دا هم ختم کړو لاړ به شي انزرټ ته انزرټ کې ورته ولیکئ چې یوزر فارم دلته به دا واخلئ یوزر فارم چې واغس یو بله صفحه خلاصیږي دې صفحه کې تاسو ته یو فارم خلاصیږي دا موږ سره یو فارم دی وروره دا فارم ته کولی شي وړکی کې غټ کې ستا د نظر مطابق دا کار کوي څومره غواړې دونه غواړم بس زیات ماته نه دی پکار اوس زه څه کوم یو ماشینی صاحب جوړومه اول دلته راځم یو عنوان لیکمه بره دې دپاره موږ سره دا لیبل دی لیبل به واخلئ دا ځای به د سلیک کوي او به لیکئ چې انټر به کلک کوي او ته ولیکئ چې بیسک کالکولیټر فارسی به لیکلی شي کالکولیټر کریئیټډ ان ایم ایس ایکسل پروګرام تاسو وګورئ ورډ پروګرام ریکارډ تاسو وګورئ هغه کې ما ډېر کارونه کړي پوه شوې دواړه یو شي ورډ کې هم کولی شي ایکسل کې هم کولی شي پوه شوې خبر پاور پوینټ کې هم کولی شي اکسس کې هم کولی شي ټول یو شي دي فرق نه کوي په دې مې کلک کړي ته لږ ډیزاین ورکوم داسې نه شو کولی چې بل ډیزاین ته ورکړو لاړ شو فارمټ نه دی نه ډیزاین ته ورکوي فونټ نه دی ډیزاین بدلوم دلته لاړم ته فونټ خط اندازه څومره اوسي شپاړس اوسي بولډ اوسي کم سټایل کې اوسي دا سټایل کې اوسي ٹو ما کی اسی اوکے کلک کر داس شو لگ نورم سائز غٹاو مرتا اور تم داد یار اتر لسی اتر لس شو غالم سنٹر تا لڑ شی اول خو کلر بدلم دل تراسا کلک کری زبانے کورن تیری کلی فون کلر فون دل تا بلاڑ شی پیلٹس تا چلاڑے کم کلر تا خوخی گیا زمان دا کلر خوخی گیا بیا بلاڑ شی کٹیگری تا کٹیگری تا چلاڑ شی گور لکلی ٹکس الائن لکلے ٹکس الائن دل تا چلاغ ری پدی وان کلک کرتے ورورا سنٹر غواړم ټیکس چیرته لاړم سنٹر ته اوس څه کوم دلته لاړم کمانډ بټن ګور دی هر یو چې نیزیش نمونه لري ا کمانډ بټن به واخلې صحیح شوه یو کمانډ بټن مې واغستم همدا مې کاپی کې کنټرول سی کنټرول وی دا مې دلته راوستل بل هم جوړولی شي څه فرق نه کوي لږ تر اسانتیا دپاره کنټرول وی بل مې دلته راوستل کنٹرول وی بل مې دلته راوستله صحیح شو او دلته مې کنٹرول وی بل مې دلته راوستله دا مې دلته راوستله اوس مې څه چلو کو دیاری ته مې نوم ورکړه انټر مې کلک کړی ته مې نوم ورکړه وروره ایستا وظیفه بچی شي کمپیوټر کې ایستا وظیفه به پلس ته فقط پیسې جمع کړي بل کار بدن کړي داسې نه دی چې دوی ته پلس ورکړه جمع نوم دې ورکړه بس دا پیسې جمع کوي بس نه دا کوډ غواړي کوډ باندې بیا کار کوو دا دې لپاره چې موږ به پوه شو چې دا بټن پلس کار کوي ته باید پلس کوډ ورکو انټر کلک کړ دا هم ډیلیټ کوم لاړ مته مې تولی که سبټریکټ تفریق کار کوو ورته عدد منفي کوه په دې مې کلک کړ ته څه چل کوه ڈیوائڈ ملٹیپلائی آٹھ خود ہوئے لگتا پلس سمان اور کی ملٹیپلائی ضرب پدی میں کلک کتب سے چل کے اردا اتا کار دار اچھی تب ڈیوائڈ کے سلاش تو سے کار کا چکل پتا بانے سے کلک حکم تب دس کاروں کی چھ خدے کی تب کلیئر آل کے کلیئر آل مطلب سشین چیری کلیئر آل ٹیکسٹ باکس ټول ټیکس باکسونه به خالي کوي بس چې یې یو نشم تاسو ټول جام کړم دې بس باک باک مې ټول مثلا جام دې کړل دې اچان دې دوه جام دې تو دې ریاض
تن اوس ماشین جمع یاد نداری میگه بک بک میزنی درست کار بشه حالا یک دفعه می جمعش یاد بگی باز بک بکش هم یاد بگی سرکار داره نه سر سردا بفرشت لیوروان خلاص نکرد استاد ما ادوانس تو اما اکسپرشن خوب بگو بریم خب رفتم در تکست باکس در تکست باکس که رفتی یک تکست باکس شد امیر کپی کردم پیست کردم دگیش در اینجا گرفتم دگیش در کجا گرفتم در پایین دینجا بردم روبروی ازی یار کلش سلک کردم یک ذره پایین آوردم امیر یک ذره خورد میکردم زیاد سایزش بالای ازی نوشته کردم اینجا لیبل باز گرفتم باز انتر کلیک کردم گفتم چی انتر سلیکت آپریشن این را باز این طرف نکر یک لیبل دیگه جور کردم تایپ این دا ویلیو یار کم در دیگه هم پایین آوردم این دو دانه کسی رو پایین آوردم جدا کردم از دیگه خب بر صورت یار سلیک کردم این تو دینی قسمت رفتم مثل کو نفون رفتم بولد انتخاب کردم 12 در اینجا عملیه را انتخاب میکنیم در اینجا عدد نوشته میکنیم عدد باز چیست اینی عدد که تو میبینی ایست فرست ویلیو عدد اولی اینجا دیگر را انتخاب کردم انتر کلیک کردم سیکند ویلیو هر کار که میکنی دیزاین بودین ای تو رو میشه مزد زود کار کنم میره بعد مقصد خلاصش کنم میگم یک ذره دیزاین شو خوبتر معلوم میشه این را یک ذره پایین میاره یرم کلیک کردم یک ذره باز چی کار کردیم رفتیم در اینجا ریزالت هست یارا باز من تو سلیک کردیم فقط رفتم در این قسمت چی کردیم فوندش یک ذره زیاد کردیم ده گفتم بس همین نو باشه بولد باشه بولد شد بس دیگه نی این حالی من سر هر کدام ازی کورد میکنم میگم وقت اینجا نوشته میشه 100 اینجا نوشته میشه 200 میگم میره که کلک کنم این 100 بگیره جمع کنه با این نشان میده در خانه سوم همیار خانه را نام میدیم امیره که کلیک کردی سال کویج نام ازی چیست؟ تکس باکس وان میگم نه بخاطر اینکه کار ما آسان شه یک نام خلاصه میتون ای نوشته کرد تا نام نمبر نوشته کرد نمیتون مثلا یک دو سه دی دیگه شکل کردم تکس باکس توس میگم نه نام تو باید باشه دو نام تو چیست؟ نام ازی که باید باشه سه بس دیگر را نام نمیدی خلاص این نمیاره نام این حالی ما سرازی کود میکنم سرازی کود میکنم سرازی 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 بتن کام اول میریم سری پلاس کار میکنم میگم بیاد تو چی کار کو تو اتو کار بکو که خدا کنم ایری طرف آوردم این نام ازی خوبتن معلوم است ایستا ازی شیستا بیستا ازی شیستا میگم تو چی کار کو خب ده اینجا کس ریزلت معلوم میشه نه ریزلت شیستا خانه اول میگیره جمع میکنم با خانه دو نشان میتا در خانه سیوم پورتا کوره بالا پایین نسل نکو بچه که اینالی خراب میشه کار میگم سی دارت ویلیو در خانه سیوم بری ما بیار وقتی که این بطنه ما کلیک میکنم اینی بطنه تو چی کار کو در خانه سیوم بری ما بیار چی را بیارم مساوی که یعنی خانه سیوم مساوی کو در چی مساوی کنم ویل پیسی ای دارت ویلیو خانه اول بگی
سلکو ویل آف اے ڈاٹ ویلیو پیسے خانے والا بگی اور جام کو ویل آف بی ڈاٹ ویلیو اے خلاص دیگر میگم دخانی سیوم برای ما بیار چی بیار کدام عدد که دخانی سیوم میا باید چی باشه اعداد خانی اول جمع اعداد خانی دوم نشان بده دخانی چندم خلاص اینی کوریش است بس کلوز کلیک کو بمو شکل اینا را که من F5 کلیک کنم F5 چیست رن میکنم از این قسمت همیشه F5 رنش میکنم بیادر همی 1000 افغانی دارم و 2000 دیگه هم دارم همی 1000 و 2000 که جمع کنم چی میشه میگه بیادر 3000 از اینجور میشه صحیح شد اینی جمع کن مگم این دیگرهاش کار نمیکنه چرا سر از این کورد نکره این را پس کلوز میکنی در این جمعه ای سر از دیگه نبر کلیک میکنی هیچ ضرورت نیست نوشته کنی او نمور کاپی کو امور را که کاپی کردی کنترول سی در اینجا کنترول بی کو فقط بجای جمع چی نوشته میکنی؟ منفی تفریق منفی آفرین این را کلوز کو سر از این دبر کلیک کو این را که دبر کلیک کردی کنترول بی بگو این هم باز بیاد ضرب هست نی؟ این هم ضرب کو تایر شا دیبل بانه بڑا بر کلیک کی پدی چی دیکلی که کنترول بی بکلیک کی دا بسه که تقسیم بگی پوشی بخبر کن دا چی تقسیم کو اوس دا هټول کار کوي د دې وظیفې مشخص شوې دا جمع کوي دا تفریق کوي دا ضرب کوي دا تقسیم کوي غواړم په دې باندې کلیک وکړم په دې باندې کلیک وکړم ټول خانې پاک شي دې باندې ډبل کلیک وکړه ته موږ شو نو خو درا اے ډاٹ ویلیو میګم وخت کې سره تو کلیک میکنم تا کله چې تا باندې زه کلیک کوم چې شی باید وشي دې بٹن باندې کلیک کوم زه ورته همداسې کار دوشي کنه اے ډاٹ ویلیو مساوی شي خالی خانه اول څه شو د اوله خانه چې پاک شي ډبل کوټیشن څه معنی ورکوي خالی معنی ورکوي ا اوله خانه واخله خالی کده په دې معنی چې خالی بی ډاٹ ویلیو دومه خانه واخله هم مساوی که خالی سره خالی انټر سی ډاٹ ویلیو واخله ولي کبه کې بای ایم ڈاٹ اسلام فقط انتر اس دا ما کلوز کو گورا F5 میں کلک کبیر دنن میکو ماشینی صاحب را غرور ما سرا زر روپی دی او بل روپسی سل روپی نوری دا سرا دی دادوارا کجم کم سو کی گی وجہ میں کی غرور اولا سو روپی کی گی تفریقی کی غرور 900 روپی دا سر پاتی کی گی زر بی کی غرور تا سر سو پاتی کی گی یولک روپی کی گی خیلی یولک روپی دی گا نا او یولک روپی کی گی او تقسیم کی وای تقریبا لس روپی رسیږي زر پلس سل تقسیم کی لس روپی رسیږي او کټول غواړي پاک شي وقته دلته کلیر آل کلیک کله نه خپل نوم راغلی بس صحیح شو کنه دا موږ سره چی شي ماشینی صاحب اوس راځو د سری کنه چې هر څو غواړي کی ګل د خو استاذ سوي نه پورته کیږي بیا ځکه اوس دې کیم تاسو کې دیشي ګډ ورډ شي گیټ شي دا هر داس رقم سره کوم شفت کوټیشن د ایکسل ماسه اینجا بتا نش نشو میتم برتم صحیح سینی بتا نه کوسل کو دوشتا کدم او اسکی اینی نیست شفت میگیری امر این بالا دو دن کوټیشن میبینی دا کوټیشن چ کلیک کی دا شی تراوی دو نقطه سر بسر دراوی اوس رازو ار کار کی گیدل دکنه کور د ټول کمپیوټر شتا سو ګور پروګرامونه جوړ شوی دنده شانه کی جوړ شوی کوډ باندې جوړ شوی نو په دې خاطر باندې تیار شاله زر زر خپکیږي پوه شوې نو دغه یو ساین کوسین به ورته کار وکړم چې بیا زړه کې چی ونه ګرځي پوه شي ته لږ زرنازه وړی غوندې نو وړکی مې موږ ټول کې بیته نو اوس ګورې بل فارم اخلم لاړم انسرټ ته یوزر فارم مې واغستم یوزر فارم مې واغستم ته خفه نه شي کړه استې ښه دلته لاړم راځم ساین کوسین باندې کار کوم دلته مې یو بټن واغسله زر زر کار کوم ورخه کېږي مخه کنٹرول سی کنٹرول وی دا میں بلا واغ اصلا دسم کولش کنٹرول نیسم کاپی کنٹرول نیسم کاپی تو اخلم ہے پتہ کلک کنٹرول ونو نیسے کاپی راجی ہے یوا کاپی بلا کاپی اور پسے بلا کاپی اس گور ڈیر کارو نہ کور کوای نہ گڈوڑ شی صاحب پختن ہوش ہوش ہا دل در اعظم سے چل کوما یو ٹیکس باکس میں واغستہ کنٹرول سی کنٹرول وی
بل میں واغس تو دوان ٹیکسٹ باکس میں واغس تو یہ بلا بٹن میں واغس تلا دی مخامخ او تم رو تا بن چیز کلک کلک ہو مکان تو شکار کا تو ماتا سائن خیر ہے وعدہ تو ماتا چل کو تو تم چھ تو ماتا انٹر میں کلک ہوتا تو ماتا کو سائن خیر تو ماتا چی شیخ ہے تو ماتا تانجن خیر تو ماتا چی شیخ ہے تو ماتا لوگارتم خیر لوگارتم تک ہے تو چی شیخ ہے ماتا تو ماتا چلو کا کرنٹ ڈیٹ رہتا ہو خیر موجودہ تاریخ رہتا ہو خیر تو چی شکار کا حضورت ہے تب چینج سسٹم ڈیٹ دا کمپیوٹر تاریخ کو بدلے دلتا دا تاریخ تو چی شکار کا حضورت ہے تا تو ہم چھتو ماتا کرن ٹائم ہے سو بجی دی کمپیوٹر کی ٹائم ماتا ہو خیر اور تس چل کا حضورت ہے تب ماتا ہو خیر چھے چینج سسٹم ٹائم دلتا لازم بیا ما کار کوم تم تچ شیکوا کلیئر اول افرین کلیئر اول کول شری بند سی کارو کی اور تم چکل تا و نکل کو ما تم سی ریفریشمنٹ پار یو یو میوزک پلے کرتا تاسر مثلا یو میوزک دغه پلے کی جاتا تک در خستہ شکنا پد کلی کر ڈر خاندان تم پلے کی نہ زے خبر گور نو خبر ور سے دلے او زس کو ما گور ہوتا دالے سر بور ہوندے دیکھا نور دلتا انوان انوان دلی کو وخ نیسی ورکا وای تیر شدرین از پا دی وان ڈبل کلک کومورتا مرور را یو شای پاد شدو تم نوم ورنکو گورا نوم سنگا ورکا گور دلتا پراپرٹیز برا وڑی پراپرٹیز کم زینا رسل کیک دیزینا دا پراپرٹیز را وڑی تا دا پراپرٹیز را خلی دی نوم ٹیکس باکس وان دکانا زدتا میں اے دی نوم چھے دی بیو تو ورکو ما دی دی پارا اغم سیدا ٹیکس باکس وان ٹیکس باکس تو آسان شکار پا دی میں ڈبل کلک کو زورتا ہم سے چلو کورو را زورتا ہم چکل پتا بنا کلک کومورتا بی ڈاٹ ویلیو کے نہ دے دوئم خانہ کی ماں تراوڑا مساوی کا چیشے مساوی کا سائن اے ڈاٹ ویلیو انتا وانی چی مکل کلگو کو دل تمالی کلی پینز سلویخ تا دا غصہ ان وقت پیدا کا ماں تا چی تراوڑا دوئم خانہ کی تراوڑا صحیح شوا ام دے رنگی دنور بند ڈبل کلکم دے بند کلکم تا سو چلو کا کل جتا وانز کلکو ماں بی ڈاٹ ویلیو دوئے مخانہ کی ماتا راوڑا چیشے راوڑا کوسائن اے ڈاٹ ویلیو اول خانہ کی چکم سائن کوسائن لکل دا آغا واخل سائن کوسائن پیدا کا ماتا اوخے دوئے مخانہ کی پا دے میں کلک کرتے ہیں تس چلو کا بی ڈاٹ ویلیو کی ویلیو کی ماتا راوڑا چیشے راوڑا ماتا راوڑا تانجنت دکمی خانے اے ڈاٹ ویلیو اول خانہ کی چکم عادت مالی کلے داغت انجن پیدا کا اوخ ہے ماتا دوئی مخانہ کی لوگ آرے تم تسمور دیم ماتا سے چلو کا بی ڈاٹ ویلیو کی ماتا راوڑا دوئی مخانہ کی ماتا راوڑا چیشے راوڑا لوگے لوگ دوست کمی لوگ راوڑا مپکے اے ڈاٹ ویلیو داوال خانہ لوگ آرے تم وقت نشان ماتا اوخ ہے دوئی مخانہ کی ہم دارنگی لارا زو تم کرن ڈیٹ ماتا اوخ ہے کم زکی کرن ڈیٹ ماتا سے چلو کا اے ڈاٹ ویلیو کولشی بی ڈاٹ ویلیو لکی اول خانہ کی گواڑے اے ڈاٹ ویلیو لکا دوئی مخانہ کی گواڑے بی ڈاٹ ویلیو ضرورت ہے ہم اے ڈاٹ ویلیو کے نہ دے اول خانہ کی ماتا سے چلو کا اول خانہ کی ماتا راوڑا چیشے راوڑا ڈیٹ ڈیٹ کا نا ڈیٹ راوڑا بس خبر خلاص دیکھو ضرورت ہے بدل کا ڈیٹ بدل کا ضرورت ہے شی لکھم ہوتا ہے دلتا تا اول خانہ لکھم بی لکھم زکتا ستا بور نشی دے نور کے ماں بی لکھل جتا ستا نشی بلکہ زلی کم ہوتا ہم سے چلو کا اور تم ڈیٹ کا داغا تاریخ جوڑ کا کم چیش نہ جوڑ کم بی ڈاٹ ویلیو دوئے میں خانہ کی چمات شیئر کلی آگا تاریخ تا بتا کمپیوٹر تاریخ جوڑ کا ترینا پدی میں کلک کو تم سے چلو کا بی ڈاٹ ویلیو کی نہ دے دلتا اے راضی دلتا لاڑا ماں گورو تم سے چلو کا ماتا ٹائم کا ہاں بی ڈاٹ ویلیو کی نہ دے ماتا راوڑا چیشے راوڑا ٹائم راوڑا کرن ٹائم موجودہ ٹائم رہتا راوڑا پدی میں کلوز کو دے ون ڈبل کلک میں کو لاڑا مت مت سچو کا ٹائم کا چیشے ٹائم کم
a dot value which ka madad malik laga time ka madad khabar khalas da close ka adul tala nadi one click ko aur tem a dot value masavi ka khali value by nishan ha b dot value masavi ka khali value ki nishan kar ina mishna sa value yani ada ta me ga us ko re dal tala na dij ke ٹول باکس میں واقع دیجیے کہ میں لکھوں مثلاً یہ لیبل میں ترکم چلے صحیح معلوم شی بولتا ہوں تو لکھو فرسٹ ویلیو اور دیبل تلاڑا میں تمہیں لکھو چی ریزلٹ ریزلٹ دس بڑا میں سلیکٹ کروں خدالک سر صحیح کم برابر کم چیز بھی گڑبڑ شو بس ہم دے صحیح نہ دا میں سے رن میں ایف فائیو میں کلک کر او سو کر تزلی کم تیمرو را دا پنزوس درجو سائن سو کی گی دو نکی گی کوسائن سو کی گی دو نکی گی تانجنت سو کی گی دو نکی گی اور تیم تو دا زر لوگارے تم سو کی گی دو نرازی مام خیال آرسو مچی رازی نواغا معلومات نشتا دے کله دوی دوی دقیق خید ته ان اشاره می صاحب یغه می صاحب ته پوښوي ضرورت هم اوسو بجې د کمپیوټر ډیټ کم تاریخ دی وای تاریخ ورو روي د درې میاشتې نو سم تاریخ ته ګوره 2014 نه ورته دا غلط دی دا اولی میاشتې اول تاریخ 2010 دی ته چینج سیستم ډیټ تاریخ سو شو دا اولی میاشتې اول تاریخ 2010 سو بجې دی وای بجې خو اون 15 دقیقې نه دا غلط دی سو بجې دی فکس یو بجې د شپې ده چینج سسٹم ڈیٹ کلک سو بجے شوی یو بجے شو بگی اور اصل دا کمپیوٹر پروگرامونه چې جوړ شوی تاسو سمره ګوره ټول پم دغه جوړیږي اوس ګوره دا کار کومه کوله تولولو سٹارټ تا کنټرول پنل تا ډیټ ان ټایم واغسل سمره وخت نیولا نو دا پروگرام جوړ دوه کړه دا کوډ جوړ څنګه به وسانه کیدته کار وکړه دا ټول دې جوړ دی کلیئر آل ټول پاک نو دا تاریخ شان کومه بدل کړو دا بیرته جوړ کو زور تم څه چلو کړه وو نه سو دقیقې تیری دي وو نه شپږ دقیقې تیری دي اور تم دا سکه سسٹم ڈیٹ کا اور ٹائم کا تھا دا خو جوړ شو تاریخ متم غلط دی او وا ولنه سب کی ولنه سر یو کی و ہمیشہ اغا تاریخ سو مخ کی اتلسم دن نورس کنا اتلسم د دریمه 2011 ڈیٹ کا اور اغا ڈیٹ جوړ کر صحیح شو دا چی شو ستاسو دن نورس دس دا کلکولیشن زبانه سافت دا بس نی فائل کې پروت دی ہمیشہ سب دی فائل کې پوش بھی دا دست دست دست